Shazalmi, shazalmi, zamakam shazalmi, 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 zamakam shazalmi, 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 zamakam shazalmi, zamakam shazalmi, zamakam shazalmi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Qadarmando ko tumko Zaim Zahidullah Zahid Autasu Gorai Samaj News. Qadarmando po Mardan Pakistan Chowk ke maujood yu kam zai chi nan da Sarafa Association intikhabat ki gi paghi ki da sadar aw da general secretary da para chi kam bag dol de no paghi ki candidates so isa gaste da umda candidates padaghi ki bariyali basu ki padaghi ki ba nakama ki gi so ko umda ko mung taas ta khayu mung sarau se The Mohabbat Chikam is hard, the candidate Sara, the Chikam Umidwarandi, Padaka Sitzalaki Malgare, Dasidech, the Chatran Narage, Odel Tekpal Uto, Yakinanchi, Ustaza Pataza, the Kpalut Pulkare, the Sarum Habaratreko, Margari and Amamusala, Amir Ali. امیر علی تاسو چتران نراله او دلته کې مو اوټ پل کو داتا ظاهره ولې شي چې د چا په حمایت کې موټ پل کو ظاهرول خا خبره نه ده ټول روریان دي زمونږه دا صدارت یونین چې کم دی د لپاره ز سپیشل رالم ځکه مونږه پلان نکړه زمانه زرګران یو دا اوټ په مونږ د حق ته ادا کول وو دا زمونږ ټول روریان دي بس خو ادا شو اوټ می واچو الله یې ټول خوشاله ساتي چې چا وګټل هغه زمونږ رور دی مهرباني انتخابات دی پدی انتخاباتو کی تاسو د چا حمایت کوی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ز بیسیکلی د 400 تر تعلق ساتم د 400 د تاجر اتحاد صدر مرکزی خو چون کی دلته کی د سراپا ایسوسییشن هم صدر مده 400 نو د سراپا ایسوسییشن الیکشن دی نو د برادری په لحاظ باندې دا زمون برادری کې هغه په عمردان کې دا هغه په سوابه کې دا په نوخار کې دا خو چې د زرګرانو الیکشن دی د سراپا برادری الیکشن نو هغه زمون د ټولو ضرور ولې یو تړون دی الیکشن دی هار جیت په کشته دی ما داسې نه ده یو به ګټي یو به بیلي سپورټ هده پورې زمونږ دا هغه ځای نه غلام حسین او اجاز زمونږ ملګري دي کشران هم دي نو همیشه دپاره مونږ هغوی سپورټ کړي دي یو خو د هغې هغه چې کوم طرز دی دغه دی د هغې په وجه باندې یو بل هغوی آنسټي زما په خیال ماته د ټولو نه بهتره ښکاري نو زه د سپورټ په لحاظ باندې خو دغه خبره ده دلته زما اوټ نشته دی خو چې د څو پورې دغه خبره ده نو د غلام حسین او د اجاز په حواله مونږ دغه کړی دی او دام یو خبره ده دا هغې ته یو پیغام ورکوو دواړو ملګرو ته یو پیغام ورکوو چې د رورولې او یو به ګټي یو به بیلي خو چې رورولي تقسیم نشي ډېره مننه حاجي صاحب تاسو راته دا ووایئ چې تاسو هم د صرافه برادرۍ سره تعلق ساتئ نعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې افتخار صدر صاحب زمونږ وویلې زه د سره جنرل سیکرټري یم ضلع 400 او څنګه چې دوی ویلې زمونږ رورولي ده او زرګر برادری چې ده چې چېرته زرګري زه خپله زرګر یم زرګرانو خبره ده نو موږ هغه ځای له ځو او په دې خیال له ځو چې چېرته څوک جنګ ونه کړي جګړه ونه کړي د خیر کار وشي نو انشاءالله موږ سار راغلي او دا کوشش هم کړی دی خپل وس کو بیل بیل سره میلاویږو چې هلکه ګټل بیلل پکې شته بیا تمان هم د مینې تپوس کې نو غلام حسین ماشوم موږ سره لوی شوی زمونږ کشر ورور دی هغه سره زمونږ مینه ده او اجاز یو ملنګ سړی دی او څنګه چې صدر صاحب ویل نو دا دواړه ماته ملنګار ښکاري او سچ انسانان ښکاري تاسو حمایت د چا کوئ بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې زمونږ صدر صاحب خبر وکړي زمونږ سیکرټري صاحب خبر وکړي زه خپل ګجوهان سره تعلق ساتم او اجاز سپورټ کوم شاه غلام حسین سپورټ کوم او ډیر ماشاءالله بهترین شخصیت دی د اجاز او د غلام حسین اجازان طبیعت ته فرونده خبره مې کوله د پښتو متل دی وای د زرو قدر د زرګر سره وي نو د اجاز سپورټ په سو وجه کې اجاز یو ملنګ سړی دی جی صفا سړی دی بهترین سړی دی پټانه شي تحصیل شي خپل د جیب نه 2 روپے لګي خپل برادرۍ ته نوې چستا په سر مې پیسې ولګولې ستا په سر مې دا وکړل مال دارا کا مال دارا کا غلام حسین داغه یو بهترین شخصیت دی او ان شاء الله جیت په زمونږ وي او جیت همیشه چې کم دینو د سچ وي ان شاء الله رب ته منظور وي نو جیت په زمونږ وي غلام حسین خبره ټوله دار به چې اجاز خان سره غلام حسین سره صرف او صرف د خپل مور دعا ده او چا سره چې د خپل مور دعا وي ان شاء الله هغه خدای چرم نه بدرنګي د الله په حکم اجاز خان او صدر حاجی جنرال سیکرټری غلام حسین دوی دواړه ان شاء الله په ټاپ نمبر راغلي دي او تاسو ټول ته مبارک شي
د چا سپورټ کی جی زو اجاز سپورټ کوم اجاز او غلام حسین ولې کنه چې غلام حسین زما تر خپل او اجاز بس اجاز مم زمو وخت ولې کنه چې خه کارونه کوي خبره کوي خمینه باندې خلکو سره دا مونږ اجاز صاحب او جی اجاز صاحب اجاز غلام حسین ټول اجاز والے جی ټول اجاز سپورٹ کو اجاز کارون هم کوي خلکو سره دوا سلام هم کوي او مطلب یو سړی سره چې کم دینو په خدمت ملایويږي د شپې روزي په غلام حسین جی صاحب دنیا یو سړی سره مطلب کله ملایويږي اخلاق خدي مونږ په دې وجه دغه سپورٹ کو جی صاحب ظاهره خبر ده تاسو به د اجاز سپورٹ کوئ ځکه چې د اجاز د فیملی سره تعلق ساتي په اجاز کې داسې سخوبیانې دي چې هغه د صدارت دپاره تاسو اهل ګڼئ اجاز جی د شپې منډې والی دي د ورځې منډې والی دي او ډېر نیکمله سړی دی پرهیزګاره دی او د قوم خدمت کوي د خپلو دوکاندارانو خیال ساتي تاړه تحصیل منډه تړله نه د تپوس پوښتنه غم خادي د کار یو شی پوره په ټایم په ټایم باندې کوي علي صاحب د سرافا برادرۍ سره تاسو تعلق ساتئ د ډېر وخت نه اوس دې وخت کې سرافا برادرۍ ته د کومو مشکلاتو سره د هغوی سامنا ده دوی ته هیڅ مشکلات نشته دی صرف یو سربراه مشر غواړي چې دی یو مشر یي چې دی په لکه انې موجودګۍ کې دی کارکردګي کوي مشکلات ورته نشته جی مشکلات نشته شازلمی زما دقام شازلمی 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 زما دقام شازلمی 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 زما دقام شازلمی زما دقام شازلمی زما دقام شازلمی پدوا گانو کی رنگ دپیرو خان شازلمی میند تورو پشرنگ د خوشال خان شازلمی میند تورو پشرنگ د خوشال خان شازلمی سلی ونی لی ونی د غنی خان شازلمی د غنی خان شازلمی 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 زما د قام شازلمی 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 زما د قام شازلمی زما د قام شازلمی زما د قام شازلمی شازلمی تزان ورک شازلمی سانتا غرا شازلمی تزان ورک شازلمی سانتا غرا شازلمی یاد ملاله پخنا واڑی ٹپا شازلمی واڑی ٹپا شازلمی یا قربان میون کی شہید نشوی گران لال یو بے ننگے لدی ساتھی ننو سورے سورے پگولو راشی کبے ننگے آواز دی رام شمیونا کد پختو پنو شہید شوی زلفو پک پندر لگند منو سانت پختو پنم شہید کا جی جی نکے دپ مصرو کیا دوینا وطن دا مور دا غیق بچیر دے دا مور بغی گا کے ہر سو خوشا لوینا نو وطن خدای گو غلام شی چه ببر سری شازلمی در باندی مرینا شازلمی شازلمی زما د قام شازلمی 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 زما د قام شازلمی زما د قام شازلمی زما د قام شازلمی